مطیع الله له کاپیسا ولایت څخه هرات ولایت ته راغلی چې د خپل خورې پوښتنه وکړي. هغه چې له 15 کلونو را په دې خوا له خپلې کورنۍ څخه ورک شوی و، اوس د هرات ولایت د معتادینو د درملنې په دې مرکز کې دی. مطیع الله غواړي خپل خورې له دې مرکز څخه بیرته کور ته بوزي. د پسې موږ ډېر وګرځېدلو، خو نور موږ نا امیده وو. دغه مخکې مودو کې زموږ د وطن یو سړی دلته و، هغه چې راغی هغې وویلې، که نه ده پسې زه ډېر ځای وګرځېدلم، هر مارس ته لاړم، خو ایران کې د هر چا نه پوښتنه وکړه، چا راته ادرس را نه کړه، چا نه دی لیدلی. آخر دغه چې وطندار زموږ دلته و، د دې ځانه چې راغی هغه موږ ته ادرس راکړ، هغې نه راغلم دلته ورپسې. دا درویشت کلن ځوان وسیع الله بیا 15 کاله مخکې د کار لپاره ایران ته تللی و، خو هلته په نشه یي موادو اخته شوی. په ایران کې په نشو له اخته کېدو وروسته بیا نه دی توانېدلی چې بیا له خپلې کورنۍ سره اړیکه ټینګه کړي او یا هم بیرته کور ته ستون شي. ډېر کوچنی وم، لاړم ایران ته، او ایران کې هلته محتاج شولم، بیا مغلته کارتوخابه شولم، پله د لندې مې زندګي کوله. اخر رامرز کړم ایرات ته، ایرات نه چې دلته راغلم، دا دوه کاله په ایرات کې وم. په ایرات کې هم دلته اوخوا دوخوا کارتونخوابه وم، در به دره تاوېدلم. د وسیع الله ماما وایي چې دوی وروسته له هغه چې د ده د پیدا کولو څخه ناهیلي شوي وو، د وسیع الله لپاره د مړینې فاتحه هم نیولې وه، خو اوس چې پیدا شوی ټوله کورنۍ خوشحاله دي. که درته وایم چې دا مور یې وړانده شوې ده، خو هم به باور ونه کړې، ښه د دې د خفقان او د جاړا او د بدې ورځې. نو دا یو دونه ماشوم چې درنه تا نه د بیل شي او اولاد دي، نو ته ورپسې خفه نه کېږې. دې پسې ټول دا کابینه چې څه ده د پسې خفه وو. د وسیع الله په څیر زیات شمیر په نشه یي موادو روږدې شته چې کله په نشه یي موادو اخته شوي دي، کورنۍ او هر څه یې له لاسه ورکړي دي. د هرات د مخدره توکو پر وړاندې د مبارزې مدیریت وایي چې د دوی تر درملنې لاندې د نشه یي موادو روږدو یو مرکز کې له نږدې 5,500 روږدو 1,300 تنه یې د نورو ولایتونو څخه دي چې له کلونو کلونو راهیسې له کورنیو څخه لا درکه دي. خو په دې کې ډېر دی کسان شته چې هغه د نورو ولایتو دي، دلته 10 کاله، 12 کاله، 15 کاله، 18 کاله کسان لا شته چې دلته د کوره سره ورک دي، خپل د کور درک نه لري. د هرات ولایت د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې مدیریت وایي چې په دې ولایت کې اکثره معتادین په ایران کې په نشه یي موادو اخته شوي دي. په نشه یي موادو دا بې کوره معتادین وایي وروسته له هغه چې په نشه یي موادو اخته شوي دي، اړ شوي چې خپلې کورنۍ پرېږدي او یا هم د خپلو کورنیو لخوا له کوره شړل شوي دي. صفی الله احمدزی، امریکا غږ.